باوجود د دې چې تا ته لاره نه وه باوجود د دې چې تا ته لاره نه وه او ما د بل چا سره لاره جوړه نه کړه. دوستانو تاسو ته معلومیږي چې دا شعر د چا غمه ووایي. دوستانو نن چې کومه ورځ ځانګړې سوې وه دا د یو داسې شاعر لپاره ځانګړې سوې وه چې زړه خو مې اول غوښت چې د ده څه پېژندګلوي د ګرانو کتونکو سره وکړم د لیدونکو سره خو بیا ځکه نه کوم چې د دې به داسې معنا وي لکه څوک چې د لمر پېژندګلوي د یو چا سره کوي چې لمر یو داسې روڼ شی دی داسې رڼا ورکوي ټولې نړۍ ته داسې صفا رڼا ده داسې نو خلک به بیا څه وایي چې ورور ته لمر په موږ پېژني لمر ټوله دنیا پېژني. نو درویش دراني مثال د لمر دی چې په لر و بر کې څوک هم پښتون وي پښتو وایي او د ادب سره ذوق لري په ادب پوهېږي په شاعري پوهېږي هغه به ضرور درویش دراني بالکل پېژني. نو ځکه موږ دا ویلی شو چې هغه د هېڅ تعارف محتاج نه دی زه هېڅ د هغه پېژندګلوي نه کوم خو نن کومه ورځ چې ده دا خاص ځانګړې سوې وه د محترم درویش دراني صاحب لپاره. او دوستانو یوه خبره به درته وکړم د هر چا به د خوښ یو شاعر وي یقیني زما خپله ټول شاعران د پښتو خوښ دي ځکه چې شاعران ماته خپله خوند راکړي زه خپله هم د پښتو یو شاعر یم له شاعرانو سره ډېره مینه لرم خو که څوک له ما څه دا پوښتنه وکړي په سهیله پښتونخوا کې چې په ستا د خوښې په شاعرانو کې نو کیدای شي که دا ورته ووایم چې اول نوم به د محترم درویش دراني صاحب وي چې د هغه داسې شعرونه دي چې بالکل د سړي مینه نه په ماتېږي چې یو شعر یې 10 واره څوک ووایي یا واوري هم له مینې نه په ماتېږي که څومره هم شعرونه څوک وایي چې څه مې لا نور ویلي وایي یا څه مې نور اورېدلي وایي داسې شعرونه. نو دوستانو ستاسو ډېر وخت نه ضایع کومه راځم د ښاغلي درویش دراني صاحب د شعرو خواته چې نن کومه ورځ ده ته ځانګړې سوې ده نو زه یو نه بلکې 2-3 شعرونه تاسو ته وایم او د ما در ټول د ده داسې شعرونه دي چې زه د ده په شعرو کې انتخاب په خدای که کولی شم زه چې د ده شعرونه راواخلم یو یې تر بل ښایسته وي یو یې تر بل خوندور وي یو یې تر بل روان وي یو روانه شاعري ده یو تعجب کوي دی یو کمال کوي په شاعري کې تاسو یې په خپله واورئ دوستانو چې د درویش دراني صاحب څنګه شاعري ده او څنګه کلامونه دي. نو دوستانو زه ستاسو ډېر وخت نه اخلم وایي زړه مې درد کوي له زړه ورپسې ژاړم زړه مې درد کوي له زړه ورپسې ژاړم او دښمنان چې مې وي مړه ورپسې ژاړم او ما د یار دغه غوښتنه هم پوره کړه او نه یې نوم اخلم او نه ورپسې ژاړم بیلتانه یې د هر چا په غم شریک کړم یار د بل درومي او زه ورپسې ژاړم چې تر څو مې وي دا زړه نو یادوم یې چې تر څو لرم لیمه ورپسې ژاړم مخ او زلفې یې په یاد راځي درویشه په رڼا او په تیاره ورپسې ژاړم. دوستانو د یو بل کلام او خواته راځم د ښاغلي درویش دراني صاحب یو بل کلام درته وایم خدای پاک دې وکړي چې ستاسو د خوښ وړ وګرځي. وایي له ما ګوښه دي له ما ډېر لرې ودان دي خلک زه تورې خاورې یم او ستوري د اسمان دي خلک زه وم یو زخم ځکه مالګې دوړولی هر چا زه وم یو ګل ځکه ملګري د خزان دي خلک د چا تر سر تیر سه اشنا چې دروازه جوړه سي لکه دیوال ولاړ زما او ستا ترمیان دي خلک زړونه یې وګوره چې تور نه وي د کوپر په شان مخ ته یې مه ګوره چې سپین لکه ایمان دي خلک تر څو چې وږي وي درویشه نو دوستي یې ښه ده او پر خزانه باندې چې کښېني تور ماران دي خلک تر څو چې وږي وي درویشه نو دوستي یې ښه ده او پر خزانه باندې چې کښېني تور ماران دي خلک.
دا یو شعر دی خدای بخښلي عبدالله مکوري صاحب هم ویلی دی، وایي هغوی د مځکې پر مخ باندې هدیره نه لري، هغوی د مځکې پر سر باندې هدیره نه لري، له دې جهانه د وتلو دروازه نه لري. که یې له مخې یو طرف ته شوې نو هیر به دې کړي، که یې له مخه یو طرف ته سوې نو هیر به دې کړي. زما جانان لکه هنداره حافظه نه لري. ته په لستوڼي کې خپل لاس له خلکو لرې ساته، ته په لستوڼي کې خپل لاس له خلکو لرې ساته. ما اورېدلی دي چې دغه مار وده نه لري. ما ته دنیا د غم یو داسې سمندر ښکارېږي، ما ته دنیا د غم یو داسې سمندر ښکارېږي چې ګردابونه پکښې ډېر دي کناره نه لري. او درویشه تا یو داسې کلي ته پناه راوړې، درویشه تا یو داسې کلي ته پناه راوړې چې خان یې توره او جومت یې مناره نه لري. او درویشه تا یو داسې کلي ته پناه راوړې چې خان یې توره او جومات یې مناره نه لري. یو شعر لا بل درته وایم دوستان، وایي نه د ښکلا دعوه کوم. دوستانو دا شعرونه پر تاسو بوج نیسي، ما درته وویل د درویش دراني داسې شعر دی چې زه انتخاب نسم کولی چې کوم شعر ووایم، هر شعر چې راړی یو شعر تر بل ښکلی وي. وایي نه د ښکلا دعوه کوم، نه تر هنداره ښیم، نه د ښکلا دعوه کوم، نه تر هنداره ښیم. او زه لکه کاڼی د رکب د سر د فاره ښیم. که یې سرې شونډې د یار کله هم ښکل کړې نه وي، که یې سرې شونډې د یار کله هم ښکل کړې نه وي. وایي تر دغه خلکو خو نو زه بیا په زر واره ښیم. ستا پر طرف د یبلو پښو مزل دی خوږ تر وصل، ستا پر طرف د یبلو پښو مزل دی خوږ تر وصل. زه ستا پر لور باندې تمام عمر پر لاره ښیم، لکه په کلي کې چې ټول عمر بې کوره وم زه، لکه په کلي کې چې ټول عمر بې کوره وم زه. په هدیره کې هم دغسې بې مزاره ښیم. ګوندې سپوږمۍ په څه چل ټک وهمه ستا پر لمن، ګوندې سپوږمۍ په څه چل ټک وهمه ستا پر لمن. ما درویش پرېږده زه نن ټوله شپه بیداره ښیم. او ګوندې سپوږمۍ په څه چل ټک وهمه ستا پر لمن. او ما درویش پرېږده زه نن ټوله شپه بیداره ښیم. دوستانو ستاسو له توجه څخه یوه نړۍ مننه. ژوندي اوسئ، کور مو ودان. مننه.